امر کوو او د بدو کارو څخه منع کوو نو موږ ښه او افضل د امتو یو او په الهي امر سره موږ ته دا وویل سو چې تاسو د دغه دین د رسولو مسؤوله یاست. د دغه دین رسول زموږ پر ذمه امانت دی. پام کوه چې دا فکر ونه کې چې د دین رسول یوازې زما مسؤلیت دی، بلکې زما او ستاسو د ټولو مسؤلیت دی. هو، زما مسؤلیت دا و چې دغه فتنه مې ثبت کړه او تر تا مې در ورسول، خو ستا مسؤلیت هم زما پر قسم دی. خپل ملګري او آشنای ته د دیني خبرې وکړه، د مکتب او مدرسې همصنفي ته د دین بیان کړه، د کار ملګرو ته د دین ور وښیه، خپله ښځه او اولادونه په دین خبر کړه، حتی خپل مور او پلار ته دې په ښه او خوږه لهجه دیني احکام بیانوه. د اسلام رسول او نشرول د ټولو مسلمانانو مسؤلیت دی. دا دین امانت دی چې په ورځ د قیامت کې زموږ ټولو څخه پوښتنه کیږي. محترم وروره، اوس دې ولیده چې امانتونه څونه ډېر سوه. په هر شي او هر کار کې یو قسم امانت راووتی. اوس د امانتو په قیمت او ارزش پوه سوې؟ اوس دې د امانت دروندوالی احساس کی چې امانتونه خورا ډېر او درانه دي. نو راسه چې د الله عز وجل دا قول په ګډه سره واورو چې د سورة الاحزاب په 2 نمبر آیات کې فرمایي: انا عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها واشفقن منها. الله عز وجل فرمایي بشکه چې موږ دغه امانت پر آسمانو او پر مځکه او پر غرو عرض کړي ور وړاندې مو کوي، خو هغو د دې څخه منع وکړه چې دغه د امانت بار پورته یا قبول کړي، او دوی د دغه امانت څخه وبېرېدل. وروڼو، الله عز وجل دغه امانت پر آسمانو مځکه او غرو عرض کړي چې دغه امانت قبلوي. هغو وویل: یا رب، عفو راته وکړه، معاف مو کړه، دا بار ډېر دروند دی، موږ یې نسو وړلی. وحملها الانسان انه كان ظلوما جهولا. او دغه د امانت بار انسان پورته کوي، یعنی قبول یې کوي. بېشکه چې دغه انسان ډېر ظالم او ډېر ناپوه دی، یعنی انسان پر خپل ځان ډېر ظلم وکړي. هغه بار او پیټې یې قبول کوي چې آسمانو ځکي او غرو د خپل عجز او بېوسۍ په سبب د هغه د قبلولو څخه انکار وکړي چې الهي دا دروند بار نسو وړلی، خو انسان د خپلې ناپوهۍ په سبب دغه دروند بار قبول کوي او پر ځان یې ظلم وکړي. وروڼو، د دغه آیات شریف په ترجمه کې ډېر تفسیر او تفصیل سته، خو د وخت په لحاظ په پیته کې نه ځایېږي او وروستنی آیات شریف په تلاوت کړو: ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات. الله عز وجل فرمایي دغه د امانت د ورکولو څخه مقصد او غرض دا و چې الله عز وجل ومنافقان نرو او منافقان شذو ته، مشرکان نرو او مشرکان شذو ته عذاب ورکړي، ځکه دا هغه څوک دي چې امانت یې قبول کړی دی او ادا کړی نه دی. د امانت بار یې پر اوږو پروت دی او تر ځایه نه رسوي. ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات. او د دغه امانت د ورکولو څخه غرض او مقصد دا و چې الله عز وجل پر نرو مؤمنانو او شدو مؤمنانو په رحمت او مهربانۍ سره رجوع وکړي. دغه مؤمنین او مؤمنات څوک دي چې الله عز وجل رحمت او مهرباني پر کوي؟ دا هغه څوک دي چې امانت یې قبول کوي او په داسې طریقه سره یې ادا کوي لکه څرنګه چې د الله جل جلاله خوښه وه او په راضي کېدی، چې دا کامل مؤمنان دي. وکان الله غفورا رحیما. او الله جل جلاله بخښونکی او ډېر رحم کوونکی دی. چې دلته بیا و هغو کسانو ته اشاره ده چې ځینې وختونه د امانت په ادا کولو کې قصور او کوتاهي ځینې پېښېږي او بیرته پر خپل عمل پښېمانه وي او توبه کاږي، نو الله عز وجل غفور او رحیم دی، شاید عفو ورته وکړي. نو په تلاوت سوي آیات شریف کې درې قسمه انسانان یاد سوه. اول، هغه څوک چې منافقان او مشرکان وي، هیڅکله امانت نه ادا کوي و هغو ته الله عز وجل عذاب ورکوي. دوهم، هغه مؤمنان او مؤمنات دي چې امانت یې پوره او په ښه طریقه سره ادا کړی وي و دغو مؤمنانو او مؤمناتو ته الله عز وجل په رحمت او مهربانۍ سره توجه کوي. دریم، هغه کسان دي چې امانت خو ادا کوي مګر ځینې وختونه د امانت په ادا کولو کې قصور او کوتاهي ځینې پېښېږي او بیا پر دغه خپل عمل پښېمانه وي او خپل رب ته توبه کاږي. د هغو په باره کې الله عز وجل وفرمایل: وکان الله غفورا رحیما. الله عز وجل بخښونکی او ډېر رحم کوونکی دی.
د دغه آیات په تلاوت سره به د امانت بحث و پای ته ورسوو او د الله عز وجل څخه دا سوال او غوښتنه کوم چې موږ او تاسې ټولو ته دا توفیق راکړي چې ټول امانتونه په پوره او کامل ډول سره ادا کړو او د هغه کسانو څخه مو وګرځوي چې ټول امانتونه په داسې ډول سره ادا کوي چې د الله عز وجل خوښ وي او په راضي کیږي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. دشنبه ورز ديوزر تلور سو تلير وشت هجري قمري كال دزلقعدة دمياشتي أتلسم تاريخ او د یو زر درې سوه دوه اتیا هجري شمسي کال د جدي د میاشتې شلم تاریخ لسمه د جنوري د 2004 میلادي یا عیسوي کال. محترم ورونو، پته مې د دې بیرې څخه ډېر ژر ژر ویل چې پته د مضمون تر خلاصېدو د مخه او پای ته ونه رسېږي، مگر از ما د چیز ویلو نتیجه دا راووته چې اوس په پیته کې ډېر لږ ځای فارغه پاتې سو، نو به په دغه فارغه ځای کې د قرآن مجید تلاوت په ګډه سره واورو. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي